رورا خپکیګه ما الله دې باقی وبخي امين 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 رورا خبره دې سيده ولدا کور مشر ټول برکتونه ځان سره یوړ یار ٹھیک درورا ستای برکتونه ځان سره یوړل په زماغه 500 روپے ځان سره یوړې خدای دې خر کا په کوم غمونو کې ډوب دې تاسو دې څنګه سوي غم دې ترازه تاسو سره بزګونه وی مونږ د یارانو په سر تل د سر تاوان کړي دي مونږ د یارانو په سر تل د سر تاوان کړي دي مونږ ها غنی یو چې په سخته کې میدان ریګو دا شیر دے بازے بازے کسانو تا ڈالی وی گی دڑان چے میں پزورا از مری کڑل زبردست گی دڑان چے میں پزورا از مری کڑل غنن را تو غری گی وای خرم دی یو خبرہ در تو کم خفکی گی خونا آہا یو خبرہ در تو کم خفکی گی خونا یو خبر را تو کا دمر خوب ولی آہا Take it.